بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشو یم. ملګرو، په نننی کلاس کې به تاسو ته د وخت په باره کې چې موږ کومه انګلیسي استعمالو هغه به درته زده کوم. کو چېرته تاسو هم دا زده کول غواړئ نو کلاس تر پایه پورې ګورئ او که په چینل باندې نوی سئ نو چینل هم سبسکرایب کړئ. راځئ چې خپل نننی کلاس شروع کړو. پهلنۍ جمله موږ سره څه ده؟ A little while ago. لږ وخت مخکې. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې لږ وخت مخکې نو په انګلیش کې به ورته وایي a little while ago. an hour ago. یو ساعت مخکې. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې یو ګنټه مخکې یا یو ساعت مخکې داسې کار وشو یا دا وشو نو په انګلیش کې به ورته وایي an hour ago. in the past. په تیر وخت کې. که موږ چېرته وایو چې پخوا زمانه کې یا په تیر وخت کې نو په انګلیش کې به ورته وایي in the past. a long time ago. ډیر وخت مخکې. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې ډېر وخت مخکې قصه ده یا ډېر وخت مخکې خبره ده یا ډېر وخت مخکې دا کار شوی نو دغه ډېر وخت مخکې دپاره به موږ په انګلیش کې استعمالو a long time ago. at this time. په دې وخت کې. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې په دې وخت کې نو په انګلیش کې به ورته وایي at this time. in an hour. په یو ساعت کې یا په یوه ګنټه کې. که موږ چېرته وایو چې په یو ساعت کې یا په یوه ګنټه کې نو په انګلیش کې به ورته وایي in an hour. soon. زر. سون چې کومه دی دا زر ته وایي. these days. دا ورځې. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې دا ورځې داسې حالات دي یا دا دي نو دغه ورځو دپاره به موږ په انګلیش کې استعمالو these days. یعنې دا ورځې. right now. اوس. right now چې کومه دی اوس. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې دا کار وکړه په اوس نو په انګلیش کې به ورته وایي right now. this morning. نن سهار. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې نن سهار نو په انګلیش کې به ورته وایي this morning. nowadays. نن سبا. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې نن سبا نو په انګلیش کې به ورته وایي nowadays. tomorrow. سبا. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې سبا به داسې کوو یا داسې نو دغه سبا دپاره به موږ په انګلیش کې ټکي استعمالو tomorrow. next year. بل کال. بل کال دپاره به موږ استعمالو په انګلیش کې next year. next time. که موږ ته چېرته یو کس وایي چې دا کار وکړه او ته ورته وایې چې بل وخت به وکړمه نو دغه بل وخت دپاره به موږ په انګلیش کې استعمالو next time. ملګرو، دا و زموږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو. انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغه وخته پورې ماله اجازت راکئ. د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ او ما په خپلو دواګانو کې هم یاد ساتئ. د الله په امان.